هم دې وشوشلېدلې جامې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بلي کړي لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بلي کړي لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه زه ستا د خپو لاندې چپلو ته حیران یم چې بلها مو دې وشوې زړې شوې خو بدلې نه شوې ته په بوجۍ کې د ډېران نه پلاستیک ټولوې زه حق حیران یم په ما ولې لمبې بلې نه شوې مننه تا دې د مور د دوايي دپاره ځان لوګې کو تا دې د خور د یو بنګړي دپاره ځان لوګې کو تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې مننه تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې او پشته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروي پشته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروي په خپل وطن کې ډیزاین نشته مهاجره لوی شوې د وخت د جبر لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې څه په یره یره لوی شوې پشته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروي په خپل وطن کې ډیزاین نشته مهاجره لوی شوې او تا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانخیست دا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانخیست د ماشوموالي د نازونو ناخبره لوی شوې زه ستا د دومره خاموشۍ تپوس د چا نه وکړم ستا د دې دومره بدبختۍ تپوس د چا نه وکړم د وخت حاکم څه عمر نه دی چې تپوس دې وکړي نه دا نظام دومره ژوندی دی چې افسوس دې وکړي مننه د کلي خلک د جومات نه تا به دې وباسي کلی خلک د جومات نه تا به دې وباسي چې ته خیرن یې ستا جامې بلها په خټو سکاوي هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کړي ته به نه وایې ځان نه څنګه بل جومات جوړ کړي مننه هسې نه د کلي خلک د جومات نه تا به دې وباسي چې ته خیرن یې ستا جامې بلها په خټو سکاوي هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کړي ته به نه وایې ځان څنګه بل جومات جوړ کړي ما اورېدلي جوماتونه د الله کورونه او خدای ستا په دې کورونو کې اختیار د چا دی دا ظلم څوک کوي دا دومره ظلم کار د چا دی او د کلي خلک د جومات نه ګوله تا وباسي قسم په خدای دی دغه ظلم رانه سا وباسي ته په پردو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوي هغه جامې چې په خیرات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې په زکات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې د بل چا د اخیستلو نه وي هغه جامې چې د بل چا د قبلولو نه وي ته په هغو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په هغو جامو کې ځان جوړ کړي میلې ته لاړ شي ته په پردو جامو کې ځان جوړ کړي میلې ته لاړ شي ته په زړو جامو کې ځان جوړ کړي میلې ته لاړ شي هلته یو تور شانتي هلک درته څه داسې وایي د کونډې زویه ته خبر یې چې دا تا اغوستي دغه جامې اول زما وې مور مې تاله درکړې د ده همزولي په خندا شي درته داسې وایي د کونډې زویه په پردو جامو دې تن پټ کړی ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چاله څه او چاله څه ورکوي ماله یې تن راکړی تاله یې جامې درکړي مننه ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چاله څه او چاله څه ورکوي ماله یې تن راکړی تاله یې جامې درکړي ته هر سحر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګورې ته هر سحر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګورې چې ماشومان اسکول ته ځي تا ورته غری ونیسي ته بیا خیرنه لمن پورته کړې او مخ له یې یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نورو جوړ وي ته بیا خیرنه لمن پورته کړې او مخ له یې یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نورو جوړ وي ته په خیرنه لمن هغه وخت کې پاتې کړې چې کمې په نور باندې روانې وي او چغې وهي تا غرې ونیولي سلګۍ ونیسي په مخه لاړ شي د کلي غټ ډېران ته ځان رسوي بیړه کوي هلته چې ورسې بوجۍ خوره کې کښېنې ورته په چغو سر شي په ژړا شي دا پوښتنې کوي ته په وړه خوله د الله نه دا پوښتنې کوي ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دې خیر دی ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دې خیر دی هغوی له تا نجات ورکړی زه یې هم بخمه د زورورو سره نه کېږي څه نه وایمه د زناورو سره نه کېږي څه نه وایمه د ستمګرو سره نه کېږي څه نه وایمه خدایه د زغرو سره نه کېږي څه نه وایمه توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي خدایه سړه ډوډۍ خوراکه زه د ولږې مرمه ما اورېدلي دي د رزق وعده تا کړې ده او که نه چا هسې دا په ما پورې خندا کړې ده منمه خدایه توده ډوډۍ که نه وي نو سړه خوراکه ما اورېدلي دي د رزق وعده تا کړې ده او که نه چا هسې دا په ما پورې خندا کړې ده زه دا منمه چې محنت دې ورله شرطي ښه دی خو خدایه زه څومره محنت کوم ته مې وینې زما همزولي شهزادګان دي هډو غم نه لري زه در په در یم نهر یم نهر ګرځمه هغوی په سره غرمه کې ښه خواږه خوبونه کوي زه په ډوډۍ پسې روان یم بهر ګرځمه هغوی
د ژوند د ضروریاتو نه خبره ګرځي د پلار د سوري لاندې به ګرځي بې خطره ګرځي زه چې ماښام په لاسټک خرڅ کړم نو دومره وشي زه چې ماښام په لاسټک خرڅ کړم نو دومره وشي مور مې ناجوړه د هغې له پې ګولۍ واخلم زړه خو مې غواړي چې مې خور له پې والۍ واخلم ژړا له راغلمه مېرمن د غریبۍ واخلم څه به خوندونه زه د دې ستړې ځوانۍ واخلم بیا مې د خېټې غم راواخلي کاسګۍ واخلم زه مې اجازه مې د خورکۍ او مورکۍ واخلم په دروازه کې چې وځمه نو سلګۍ واخلم خدایه د کوم ظالم له لاس نه مې مرۍ واخلم په چم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم د غم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم یو څوک یې راکړي خو یو څوک راته خبرې وکړي هغه خبرې چې تر اوسه یې زه اورمه خو نه مې منلي نه یې بل چاته کولی شمه د هغه برګلې ښایسته جینۍ دې نه لویېږي د هغه برګلې ښایسته جینۍ دې نه لویېږي دغه دې مړه شي راسپېره جینۍ دې نه لویېږي ما اورېدلي دي د دغه جینۍ پلار مړ دی او په سر یې سوری د چنار نشته چنار مړ دی وړوکی رور یې اوس د دغې د ساتلو نه دی او د مور صحت یې اوس د لوښو د وینځلو نه دی هسې نه دغه جینۍ وږي شي او دلته راشي دلته ډوډۍ نشته دی هسې نه خوراک د چا شي په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي هسې نه د هغه برګلې ښایسته جینۍ دې نه لویېږي دغه دې مړه شي راسپېره جینۍ دې نه لویېږي ما اورېدلي دي د دغه جینۍ پلار مړ دی او په سر یې سوری د چنار نشته چنار مړ دی وړوکی رور یې اوس د دغې د ساتلو نه دی او د مور صحت یې اوس د لوښو د وینځلو نه دی هسې نه دغه جینۍ وږي شي او دلته راشي دلته ډوډۍ نشته دی هسې نه خوراک د چا شي په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي دلته بلها زناورو سي د انسان جامه کې دلته اشنا زناورو سي د انسان جامه کې دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل زه لا تر اوسه د یتیم په دغه سوال ژاړمه چې په وړه خدای د لوی الله نه داسې کاوه خالقه خدایه دا د کم جرم سزا راکوي خالقه خدایه دا د کم جرم سزا راکوي